پیغمبر دے دا اختر روز دا منستر روان لارکی او ماشوم نسکور پروت دے و جاری السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ ملیم چوٹول برو جوڑ جائے آتا اس سمالی مدہ چی غٹ اختر را روان دے او پدی کی دا سی دیر خلق وی چی آغا غریبانان وی آغا قربانی نشی کولے آغا قربانی نکی او دا سی دیر یتیمان وی دا سی دیر بیوسه وی چی آغا دا خپلو ماشومانو دا پارا کپری نشی اغیستلے دا سی دیر یتیمان وی چی دا غوی کپری نوی نوی پیزار نوی کپری دا غوی نوی یقیناً چی دا غا یو امتحان وی چی ستا دا ماشوم کپری نوی ستا دا ماشوم پیزار نوی تبا یقیناً چی پا دا غیبانی خپای خو دا دا غی سرا سرا پا نورو مسلمانانو بانی پا نور خوشا چی کم خلق تی پا غیبانی هم یو امتحان وی چی دا دا غی بیوسو سرا دا غی غریبانانو سرا دا غی یتیمانو سرا سنگ سلوک کئی دا حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم دا اختر پا رز بانی اغت سرا یو ماشوم ملاو شو چی اغا زان لناستو دا غی نا کپری وی دا غی نا پیزارو حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم دا غی سرا سو رویو ساتل دا غی سرا سنگ سلوکو کو دا غی سرا سو کرل بد مولانا بجلیگر سے پر غی بیان کے تاسو هم راسا واری او زی هم آورما پیغمبر دے دا اختر وز دا منستر وار لارکی او ماشوم نسکور پروت دے و جاری رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ورمنڈا کڑاو پغے کے رو چت چہ دا اختر روزی او تا پاکی او نوے او تاٹ پاٹ کی جامعہ چھولی او پدڑو کے سخاو لیت پیت ماشوم پروتی دغا وقت کی بے رو چت کی پغے کی ورغے او ماشوم غیق کے رو چت بچی اولی جانے و یا رسول اللہ دا اختر روز دا نمی مورشتا نمی پلارشتا نچا جا میرا غستی نچا خوراک را کڑے نچا پیسے مرگری می ٹول لگیا دی خوشا لیگی سوک پا جامو سوک پا پیسو سوک پا خوراک نما سوکشتا پیغمبر صحابہ اتوئی چتا سویدگا تزید در علما کور تراغے پا منڈا بی بی فاطمے و عائشی تے آواز چالا را منڈے ای پا منڈے رائے وی زورا ورا موقع خدای دے سواب کور تدل راواز علا دے مام حسین او دا حسن جا میرا والی او دی بچی تا واغند وے قجوری او ستوان را واغستا او پا خپلا سی برابر کر او ما شملے پا خلکی ورک مخلاصی ولا وینزل فاطمہ لگیا دا ولا مخلاص وینزل عائشہ لگیا دا ولا جامع برابر ہے پیغمبر ورت ستوان جوڑے صفا سترا سترگو کی رانجے ورت واچول پیسے ولا جیب کی واچولے رسول اللہ ورت وی چی بچیا اس دین پس بت نہ جاڑے ویل جی بالکل بن جاڑا بیا پکے کرو چت کو بارے رو وستو ماشومانو کے پرے انور ما شمال ولا را لچه اوز خود جرل اوز خان ده ولی ورده وی ولی بنا خان ده ما چه محمد رسول الله ده چاپ لاروی بی بی عائشه ده چا موروی او حسنه ده چارونوی نو ولی بنا خان ده ما حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم جون زمان دا مسلمانانو دا پارا یو بہترین نمونه دا چی من دا حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم دا جون نا ذکر روکو چی حقا کم کارون کری دی حقا کم سنت دی چی پاگی بانی من عملو کو کتا سو گو ری دا اختر پروز بانی یو کس نوی کپری اچه ولی او حقا دا غشان تا یو ماشوم مخی تراشی چی حقا پا خواه رو کی حقا خر پر وی او حقا بیا روچت کی پا دا غینوی کپرو سرا پا دا غینوی جامو سرا بیا دا اختر مند لروان وی او حقا خپل کور تا راولی نو او هغه ته جامع ورکړي هغه ته پیزار ورکړي نو یقینا چې د حضرت محمد صلی الله علیه وسلم
د دې ټول امت د پاره د ټول انسانیت د پاره الله تعالی رحمت للعالمین هغه را لګلو او د حضرت محمد صلی الله علیه وسلم جون زمونږ د پاره یو اعلی یو بهترینه نمونه د پکار چې مونږ د حضرت محمد صلی الله علیه وسلم سنت مونږ په خپل جون کې راولو او د هغه چې کوم کارونه کړی چې په هغه باندې مونږ روان شو الله تعالی دې په مونږ باندې داسې امتحان نه راولي ځکه چې مونږ دومره نه یو چې مونږ دغه امتحان بیا سر ته ورسو خو چیرې هم چې په مونږ باندې داسې امتحان الله تعالی راولي نو د الله تعالی نه دغه دعا ده دغه سوال مو دی چې الله تعالی دې مونږ ته دومره توفیق راکړي چې دغه امتحان کې مونږ پاس شو. حضرت محمد صلی الله علیه وسلم د دې امت لپاره چې څومره څه کړي دي د امت لپاره چې کومې دعاګانې کړي دي د امت لپاره چې څومره الله تعالی ته جړلي دي یقینا چې د هغې مثال نشته دی او هغه که تاسو د حضرت محمد صلی الله علیه وسلم جون وګورئ نو یقینا ځای په ځای به تاسو ته دغه مخې ته راشي چې د دې امت لپاره هغه څومره سختې تېرې کړي دي د دې امت لپاره څومره تکلیفونه څومره مشکلات هغه تېر کړي دي د دې امت د خاطر الله تعالی نه څومره دعاګانې کړي څومره سوالونه یې کړي دي صرف او صرف د دې امت د اسانتیا لپاره زما ټولو ته دغه یو درخواست دی چې د دې اختر په موقع باندې د غریبانانو خاص خیال وساتئ د بېوسو د یتیمانانو خاص خیال وساتئ د هغوی د کپړو د هغوی د پیزار او بیا په قربانۍ کې د هغوی د حصه هغوی ته ضرور ورکئ ډېره زیاته مننه کوم د وخت د راکولو ویډیو سره ضرور مخکې شیر کړئ د وخت د راکولو مې یو جهان مننه کوم د لوی الله پامان.